سلامونه ملګرو الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوي ویډیو د یو نوي موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم ملګرو. یو ملګري پوښتنه کړې ده چې زه غواړم خپل سوسیال پرېږدم. ملګرو په دې پوښتنه او په دې خبره ده نن چې زه کومه ویډیو جوړم کومه موضوع باندې خبرې کوم دا ډېره مهمه ده. تګ نورې ډېرې خبرې د دې لپاره ډېره مهمه ده دغه ویډیو تر اخره پر تاسو وګورئ، خپل ملګرو سره شریکه کړئ ترڅو ټول د دغه خبرې نه خبر شي، دغه موضوع نه خبر شي. اکثرا د ته ملګری دي چې دوی سوسیالان لري، ولی اکثرا دا سریر ملګری چې دوی سوسیالان نه لري، هغه ملګری چې سوسیالان نه لري اول بس په دې باندې خبره کوم، دوی ډېر زیات مشکلات سره مخي. دوی هر کار چې کمی دوی دي دوسیه اول مکمل نه وي، په هر اداره کې دوی کار بند پاتې یا کار مخکې نه ځي، یا دوی ته خپله ژبه نه ورځي، معلومات ورته نه وي، نو دې د وجه دوی ډېر مشکلات سره مخي. نو دی زکه وجه دا چې دوی سوسیال نه لري. سوسیال دلته دی لپاره دی، سوسیال سیستم دی لپاره دلته چې هر کس یو نوی د ټولنې ته راځي، د ټولنه کې مدغم کېدو لپاره، په دغه قانون کې ننوتو لپاره، دغه ټولنه کې ننوتو لپاره، ستا چې کوم دوسیه ده دی پر مخکې وړلو لپاره دغه سوسیال سیستم جوړ شوی دی. دا ډېر یو بهترین یو ښه سیستم دی. سوسیال لرل چې کوم دی ستا ژوند دلته دې سره مکمل ډول باندې اسانه کیږي، ته به د ټولنه کې په اسانۍ سره مدغم کېدی شي، ستا اداري کارونه په اسانۍ سره مخکې تللی شي. دلته هر خبر کې باید ته سوسیال ولرې، ځکه چې ته نوې دغه ټولنې ته راغلی، نوې دغه ملک ته راغلی، د قانون سره ته نابلده یې، ته نوې، نو ته نه پوهېږې. په هر موضوع کې تاته د صحیح مشورې، د صحیح معلومات، د صحیح معلوماتو ضرورت دی، او دا تاته ستا سوسیال درکوي. سوسیال دولت دې دپاره ستا دپاره تعین کړی دی، هغه تنخوا اخلي په دې باندې چې هغه ستا ته صحیح رهنمایي وکړي. ستا دلته ژوند په هر فیصله کې، په هر قدم کې، په هر کار کې تاته د رهنمایي ضرورت دی، او دغه رهنمایي صرف او صرف ستا سوسیال تاته درکولی شي. نو اکثرا ملګري دلته دي چې هغه سوسیال نه لري یا نه غواړي چې دوی سوسیال ولري. نو دا ډېر یو غلط کار دی. دا ښه کار نه دی. تاسو ټول هغه ملګري چې سوسیال نه لري هغه باید سوسیال واخلي، سوسیال سیستم کې خپل ځان را ننباسي، ځکه چې سره ستاسو ډېر کارونه اسانه کېږي، تاسو ډېرې مشورې، تاسو رهنمایي صحیح کېږي. دلته هیڅ اول خو زموږ ستاسو افغانانو بدبختانه بدقسمتۍ نه ټول صحیح معلومات نه لري، بلکې څوک معلومات لري، صحیح معلومات څوک چاته ورکوي هم نه. دلته ټول غلط معلومات خپل منځونو کې خپاره شوي دي، یو بل ته پاس کړي، دې د وجه ډېر ملګري غلط فیصلې کوي. نو دلته چا سره دلته ستاسو خواته چې کوم ملګري، ستاسو وطنوال کوم ملګري، اکثرا هغو ملګرو سره معلومات شته نه دی، صحیح دقیق معلومات نه لري. لکه څرنګه مخکې ما وویل که چا سره یې هغه چاته معلومات نه ورکوي، نو دې دپاره تاسو باید خامخا سوسیال ولرئ، سوسیال سیستم کې داخل شئ. دا به ستاسو ژوند دلته اسانه کړي، ستاسو فیصلې به اسانه شي، ستاسو دوسیه به اسانۍ سره مخکې شي، تاسو به کوم مشکل سره مخ کېږئ. اوس راځم هغه اولنۍ د هغه ملګري پوښتنه ده چې هغه وایي چې زه سوسیال لرم، زه غواړم ته سوسیال پرېږدم. نو دا اول خو دغه جواب ما په دې خپلو اولنۍ خبرو کې وکړو، خو بیا هم زه خیر را تکراري وایم، ځکه چې دا ډېر مهم دی او زه غواړم چې دغه د دې دغه مهمتیا تاسو درکړئ، تاسو په دې باندې پوه شئ څومره تاسو د سوسیال ضرورت دی. ګوره وروره، که ته سوسیال لرې او ته غواړې سوسیال پرېږدې، نو دا ستا ډېر یو غلطه فیصله ده. بالکل زه په دې حق کې نه یم، زه مشوره درکوم چې تاسو باید سوسیال ولرې، سوسیال وساتې، سوسیال سره اوسې، ځکه دلته ستا ما لکه څرنګه چې مخکې ما وویل، ستا په هر فیصله کې، دلته په هر کار کې، په هر قدم کې تاته د رهنمایي ضرورت دی، صحیح او دقیقو معلوماتو ضرورت دی، او دا صرف او صرف تاته ستا سوسیال کولی شي. لکه څنګه چې مخکې ما وویل، هغه دې دپاره تعین شوی دی، هغه دې دپاره تنخوا اخلي چې ستا رهنمایي وکړي، ستا دوسیه تا سره مخکې اوسي، ستا کارونه تا سره مخکې اوسي، ته چې دلته په دغه ټولنه کې مدغم کېږي، دغه ټولو کې تا سره دی کومک وکړي، او ته په اسانۍ سره دلته خپل ژوند شروع کړي، ته په اسانۍ سره ستا خپل ژوند دلته بیرته نورمال شروع شي، دلته په دغه ټولنه کې ته مدغم شي، ته ځان ته کار پیدا کړي، که څوک درس وایي چې درس وایي، که څوک پوهنتون درځي چې پوهنتون ته لاړ شي، نور ستا د دوسیې اړوند چې کوم کارونه یې، هغه ټول سره په صرف ستا سوسیال تا سره کومک کولی شي او ته مخکې وړلی شي. نو دې لپاره ته بالکل دا غلطه فیصله ده، زه د دې په حق کې نه یم. ته بالکل سوسیال خپل مه پرېږده، سوسیال وساته، سوسیال سره اوسه، بل په هر قدم کې د خپل سوسیال نه مشوره کوه. ښه خبره دا ده، اکثرا موږ تاسو د ملګرو نه مشورې اخلو، موږ تاسو چې کوم ملګري کوم وطنوالي، هغه هم صحیح معلومات نه لري، دقیق معلومات نه لري، غلطې مشورې راکوي، ځکه نو بیا موږ تاسو غلطې فیصلې کوو. که موږ تاسو ټول چیرې سوسیال ولرو، دغه زما د ویډیوګانو هم بیا ضرورت نشته، دغه خبرو هم ضرورت نشته. خ
خو دلته اکثرا ملګری یعنی پسلو کې کچرتا شل فی صدا پنځه فی صدا سوشال ولري نو ټول چې کوم دی به سوشال ګرځي به سوشال کور ګرځي نورو ملګرو سره اوسې کی دې د وجه منګ تاسو دلته د ډیرو مشکلاتو سره مخې دې د وجه منګ تاسو خپل کور نه لرو خپل ځای مستقل ځای نه لرو کار نه لرو کار پیدا کول په طریقه نه پویږو جواب نه لزدا اسناد مخېستي کلونه کلونه کېږي کار نشته د ټولو وجه هم دا ده چې موږ تاسو په دلته په صحیح سیستم کې داخل نه یو سوسیال نه لرو سوسیال کور کې نه اوسېږو تر څو چې ته دغه سیستم ته نه ننوتلی نو تر هغې پورې ته به دغه مشکلاتو سره مخ کېږي هغې پورې ستا ژوند دلته راحته کېږي نه ته په دې ټولنه کې صحیح نشې مدغم کېدی نو دې دپاره دا ضروري ده چې ته سوسیال ولرې سوسیال سیستم کې ځان داخل کړه او دا سیستم دې دپاره جوړ دی سوشال ډیر ضروري چې تاسو ولرې په هر قدم کې په هر خبره کې په هر فیصله کې تاسو ته صرف سوشال مشوره درکولای شي هغه تاسو راهنمایي کولای شي هر وخت کې نه تاسو سره تاسو ملګری نه بلی نه بلی نه بلی نه شاریقي چې مطلب ویډیوګانې جوړ کړي هر موضوع ته لاسرسي وکړي نو دې لپاره ښه خبره ده چې سوشال مه پرېږدئ که څوک لري او څوک دغه سي اراده لري او دې ملګري دا چا چې تاسو پوښتنه کړې دې ورته ډېر جدي دا ما غوښتنه چې خپل سوشال مه پرېږده او هغه ملګري چې سوشال نه لري زما ټول دا غوښتنه چې تاسو سوشال ولرئ سوشال سیستم کې ځان داخل کړئ تر څو تاسو ژوند راحت شي اسانه شي تاسو مشکلات سره مخ کیږئ په اسانۍ سره په دې ټولنه کې مدغم شي په اسانۍ سره تاسو دوسیا تاسو کارونه مخ کې لاړ شي نو ملګرو دغه موضوع په دغه پوښتنه مې دغه یو څو خبرې کول وختل تاسو سره نو مننه ملګرو که تاسو څه پوښتنه لرئ خپل ټولې پوښتنې دلته زما په یوټیوب چینل په کمنټ سیکشن کې تاسو خپلې پوښتنې پرېښودلی شئ زه به ان شاء الله تاسو ټولې پوښتنې جواب درکوم ضروري نه چې تاسو په لیکلو زه تاسو د پوښتنې جواب درکوم زه به تاسو ته ویډیو جوړوم او تاسو پوښتنه برالم تاسو پوښتنه به جواب ان شاء الله نه پاتې کیږي نو مننه ملګرو د بلې ویډیو پرې